حضرت علی رضی الله عنه له خپله پلاره له ابو طالب څخه 1 کال پټ عبادت کړی دی. 1 کال خپل پلار نه دی باندې خبر سوی. یو وخت په یو دره کې محمد رسول الله او حضرت علی په عبادت باندې ولاړ. یو 2 رکعاته نیت یې تړلی دی، لمونځ کوي. محمد رسول الله مخ ته دی، حضرت علی شاته ولاړ دی. ناڅاپه ابو طالب راغی. ابو طالب چې کله ورته وکتل چې دا یې څنګه عبادت شروع کړی دی. محمد رسول الله چې کله له لمانځه څخه خلاص و، ابو طالب پوښتنه ځینې کوي چې ای محمده، ای وراره، تا کوم دین مختاره کړی دی؟ دا دې کومه طریقه شروع کړې ده؟ محمد رسول الله په جواب کې ورته فرمایي چې ما الله تعالی په وحدانیت باندې منلی دی او الله تعالی ما ته نبوت را کړی دی. ما هغه دین مختاره کړی دی چې تر ما مخکې کومو پیغمبرانو مختاره کړی دی. زه پر هغه دین باندې روان یم چې پر کوم دین باندې زما نیکه ابراهیم علیه السلام روان و. ای ابو طالبه، ته ما ته تر ټولو رانږدې، تا زما پالنه کړې ده، په قرابت کې تر ټولو نږدې ما ته پاته یې، ته ما ته د پلار په درجه کې. نو اول واري زما زړه دا غواړي چې ته اول واري پر ما باندې ایمان راوړې، الله تعالی په وحدانیت باندې ومنې. ابو طالب ورته وایي چې زه خو د قوم په خاطر دا کار نسم کولی. بیا ابو طالب خپل زوی ته وایي چې ای علي، ای زوی، تا کوم عبادت شروع کړی دی؟ علي په هغه جذبه کې دی، کال باندې تیر سوی دی، له محمد رسول الله سره 1 کال تیر کړی دی. علي ورته وایي چې ما هم الله تعالی په وحدانیت باندې منلی دی، محمد رسول الله مې په رسالت باندې منلی دی، له دې دینه څخه زه نه اوړم. پلار هم دا مشوره ورکړه چې ای علي، خپل د اکا له زوی سره ملګری شه، او دا قول هم ابو طالب ورسره وکړو چې ای محمده، تا ته به یو څوک هم تکلیف نه رسوي.